د ګلګت بلتستان پخوانی وزیر اعلی خالد خورشید په جالی ډیګری کیس کې نااهله کېدو وروسته پی ټی آی د منتخب حکومت خلاف د سازش ناکامه کولو لپاره منصوبې ته حتمی شکل ورکړی دی. پاکستان تحریک انصاف پارلیمانی پارټۍ ګلګت بلتستان کې د وزیر اعلی د څوکۍ لپاره راج اعظم په متفقه توګه امیدوار نامزد کړی دی. چیرمین تحریک انصاف راج اعظم د نامزدګۍ منظوري ورکړې ده. پی ټی آی ته ګلګت بلتستان اسمبلی کې عددی برداری ترلاسه ده. د کم په بنیاد چې تحریک انصاف د ګلګت بلتستان وزیر اعلی څوکۍ ترلاسه کولو لپاره پر امید ده.